احمد شبریم پازر استودیو کې ستاسو کوربه السلام علیکم د ناتو سرمنشي وویل چې د ناتو ماموریت په افغانستان کې د سولې لپاره زمینه برابره کړي او د سولې په هر راس خبرو کې باید د افغانستان حکومت شامل وي یان ستولتنبرګ دا خبرې په بروکسل کې کړې دي بروکسل ته ورزو له هغه ځایه تفصیل د ازادي راډیو له خبریال مصطفی صدیقي څخه د ناتو عمومي منشي یان ستولتنبرګ نن وویل لا وختي ده چې دا وایو چې د سولې توافق به وشي ستولتنبرګ وویل د دوشنبه په ورځ په بروکسل کې د افغانستان د سولې له خاص استازي زلمی خلیلزاد سره وکتل د زیات تکړه چې د ناتو ماموریت په افغانستان کې د سولې لپاره زمينه برابر کړی ستولتنبرګ همدار از وویل افغانستان حکومت باید د سولې په هر راس خبرو کې شامل وي مشټول د غوړو چې د افغانستان لانجا د خبرو لاله هوار شي خلیل زاد ډیر ښکارا شخیده زله د سره یو مخ موافق يم چې خبرې د ځواکونو د وټل لپاره نه د یو سولې توافق لپاره تر سره کیږي خلیلزاد هم په ټویټر کې لیکلی دی چې بین الافغانی دیالوګ خورا مهم دی خلیلزاد زیاتوي چې د دوی راتلونکي له افغانانو سره د تفاهم له لارې تعینېږي تمه ده چې د ناتو د دفاع وزیرانو دوه ورځنۍ غونډه دلته په بروکسل کې د چهارشنبه او پنجشنبه په ورځو وشي د ناتو دفاع وزیران به د سولې ترڅنګ افغان ځواکونو د حمایت او د افغانستان د روان وضعیت په اړه بحث وکړي دا په داسې حال کې دی چې طالبانو تل افغانستان د بهرنیو ځواکونو د وتلو غوښتنه کړې د اوس لپاره د ناتو تر شپاړس زره ډیر عسکر افغان ځواکونه روزي سلام مشوره ورکوي او مرسته ورسره کوي د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر یو ځل بیا د غیر قانوني کډوالو د مخنیوي لپاره له مکسیکو سره د دیوال پر جوړېدو ټینګار وکړ که څه هم کانګرس نشته یو نیم میلیارد ډالر د دې دیوال لپاره بیلې کړې دي او موافقه یې کړې ده چې فدرالي ادارې به پرانیسي خو ټرمپ د نشته شپږ میلیارد ډالرو غوښتنه کوي د امریکا ولسمشر د ټکساس په سرحدي ښار الپاسو کې یو ځل بیا له مکسیکو سره پر پوله د دیوال د جوړېدو ژمنه وکړه موږ هغه څه کوو باید وکړو دیوال جوړېږي او کار باید دوام وکړي کله چې ټرمپ دا خبرې د دوشنبه په ورځ کولې په همدې ورځ په واشنگټن کې کانګرس موافقه وکړه چې له مخې به یې یو میلیارد او 315 میلیون ډالر له مکسیکو سره د سرحد د امنیت لپاره ځانګړي شي دا له هغې اندازې ډېرې کمې دي چې ولسمشر ټرمپ یې غواړي ټرمپ د دې دیوال لپاره د 15.5 میلیارد ډالر غوښتنه لري د دې دیوال د جوړېدو پر سر د کانګرس او ولسمشر ټرمپ اختلافاتو د تلار پرانسته چې د امریکا یو شمیر فدرالي ادارې د 15 ورځو لپاره وټړل شوې او اوس موافقه شوې ده چې تر منی به دغه ادارې پرانستې وي د هند په پلازمینه کې نن د اور لګېدو د پیښې له امله د ماشومان او ښځو په ګډون یو شمیر کسان وژل شوي دي د اور لګېدو په دې پیښه کې د ارپټ پلس په هوټل کې چې د نوي ډیلی په لویدیز کې دی نن سهار وختي ولستنه وژل شول په وژل شوی کې کوچنیان او ښځې هم شامل دي اطفایې 15 تنه وژغورل له دې سره یو ځل بیا په نوي ډیلی کې چې تر 3 میلیونه ډیر نفوس لري د ودانیو د ساتنې په برخه کې پښتنې پیدا شوي دي د پاکستان ستر ښار کراچي ته چیرمه د لسکونو هیوادونو پوځي تمرینات نن پای ته ورسېدل په دې تمریناتو کې چې پرون پیل شول د پاکستان په ګډون د 15 وادو پوځیانو برخه واخیسته پاکستانی جنگی بیړۍ د امان 19 پنوم تمریناتو سیمې ته روانه ده د پاکستان حکومت وايي په دې تمریناتو کې د ترکیه، چین، سریلانکا، ایتالیا او څلوېښتو نورو هیوادونو سمندري ځواکونو برخه اخیسته د هیوادونو ونډه په دې تمریناتو کې سره ورته نه ده خو د پاکستان په ګډون د ټولو هیوادونو شمیر 45 ته رسیږي په دې سمندري تمریناتو کې پر دې تمرکز شوی چې له ترهګرو سره څرنګه مبارزه وسی او بشري مرستې څرنګه ورسیږي د ځوابي تخنیکونو روزنه او انکشاف هم د دې تمریناتو هدف بلل شوی دی داسې هوټل ته به مو ورولو چې دیوالونه یې له 400 زره کیلو یخی جوړ شوي دي
دا هوټل په فنلند کې دی چې ورسره به یو مشهور تلویزیونی سیریال در په زړه کړي. سنو ویلج لپلند هوټل کې هر خوا کنګل دی. د هوټل د هر کلی ویلو له ځایه تر دهلیزونو او کوټو هر څه له یخې جوړ شوي. د لاتویا، لیتوانیا، روسیې، پولند، فنلند او اوکراین دولس تنو دا هوټل له 400,000 کیلو یخې ودان کړی. په دې معماری کې د ګیم اف ترونز یا د تاج و تخت لوبې له تلویزیوني سریاله الهام اخیستل شوی. هغه کسان چې دا سریال خوښوي که فنلند ته تللی شي او دې هوټل ته ورتللی شي نو کولی شي چې خوب د ویستروس خیالي پاچا پر تخت تجربه کړي. مننه چې په دې خبرې ټولګه کې تر دې دمه راسره وئ. دا خبرونه په ازادي راډیو .org او فیسبوک کې درسره شریکوو. تر بیا مو په مخه شه.